السلام علیکم دوستانو شردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خر اغلاس الله تعالی دیو کی د صحت او عافیت جامه پتن ولری زمونږ د نن ورځې ټاپک او موضوع دا ایس یو ڈی سی پکی د سپیټو د کمیدو پر اړه باندې دا چې د ایس یو ڈی سی پکی سپیټو ولې کمیږي په وخت د زمان سره د دې مشکل په څه کې راځي او د دې د حل لارې څه دي نو دوستانو زه غواړم په دې رابطه سره مختصر لنډ او مهم معلومات شریک کړم نو دوستانو دا ویډیو مسکیپ کوئ تر اخیره پورې وګورئ تر څو د دې مفیدو معلوماتو څخه ځانونه برخمن کړئ نو دوستانو راځو ټافیک او موضوع ته که تاسې په خپلو کورونو کې هر قسم ډی سی او ای سی پکی چې په ای سی او ډی سی برق باندې چلیږي یعنی 1220 او 220 ای سی برق باندې چلیږي دا تاسې لګولی وي نصب کړی وي او د وخت د تیریدو سره په دې د سپیډ کې کموالی راشي یعنی د دې سپیډونه کم شي که دا هر ډول سرکټ ولري نو دوستانو د دې اکثره مشکل د دې په سرکټو کې راځي او په سرکټو کې عموما دوستانو د دې مشکل په کپیسټرو کې راځي په ځینو کې دوه عدده کپیسټرې لګېدلې دي او په ځینو کې درې عدده کپیسټرې لګېدلې دي او د دې کپیسټرو مایکرو پرادې 420 وي او د دې کپیسټرو ولټیج 50 یا 50 ډی سی ولټیج وي او دا ډی سی سرکټ عموما دوستانو 40 واټه یا 45 واټه وي ځینې سرکټ د یو په شکل وي او ځینې سرکټ د ډیس په شکل وي او ځینې سرکټ د آی په شکل وي نو کله چې دوستانو د وخت د تیریدو په صورت کې د ای سی او ډی سی چتی پکې سپیټو کم شي نو د دې ډی سی او ای سی پکو په سرکټ کې دوستانو کپیسټرې نصب شوي وي او دا کپیسټرې دوه عدده یا درې عدده کپیسټرې لګېدلې دي دغه کپیسټرې دوستانو هیټ شي ګرمې شي یا وپړسیږي دوستانو یا په خپلو کې کراش شي نو د دې د وجې د پکو سپیډ چې دی دوستانو دا اوسه په قراره قراره کمیږي نو دوستانو کله چې تاسې غواړئ ستاسې دغه پکی د پخوا په شان نورمالو چلیږي او د دې سپیډ ځای شي نو دوستانو تاسې دا زړې کپیسټرې چې په دې کې لګېدلې دي دا تې لرې کوئ او د دې په ځای پکې دوستانو نوې جدیدي کپیسټرې ورته نصب او کنکشن کوي د دې کپیسټرو د مایکرو پرادې او ولټیج مطابق نو دوستانو ستاسې پکی به انشاءالله د الله تعالی په فضل او رحم داسې سپیډ کې شي لکه څنګه چې تاسې نوې خریداری کړی وي نو دوستانو دا وا زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع چې د ډی سی او ای سی پکو د سپیډ د کموالي په رابطه باندې وا چې تاسې څنګه کولی شئ د خپل ای سی او ډی سی پکو سپیډو بیرته خپل نورمال او تیز حالت ته راولئ نو دوستانو دا وا زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع دوستانو که غواړئ بر تخنیک څخه ځانونه برخمن کړئ او خپل هر قسم برقي وسایل په خپله په خپلو کورنو کې ترمیم او جوړ کړئ نو دوستانو که زما چینل مو تر اوسه پورې نه وي سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ زما چینل سره سبسکرایب کړئ او که دا ویډیو مو خوښه شوي د خپلو ملګرو سره لایک او شیر کړئ نو دوستانو ستاسې د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه السلام علیکم.